د اسلامي امارت د مشرتابه د حکم په اساس او ټولګټو چارو وزارت د پلان له مخې به د کابل څخه تر غزني او له کابل تر ننګرهار ولایت پورې د دوهم لاین سړک د جوړولو چارې پیل شي. د ټولګټو چارو وزارت وایان په یو ویډیویي کلیپ کې ویلي د دغه سړکونو د رغونې سره به د خلکو ترانسپورتي ستونزې د سوداګرو د توکو چټک لیږد اسانتیاوې رامنځته شي چې ترڅنګ به د ترافیکي پیښو مخنیوی کم شي. بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه چې څرګنده ده د کابل غزني او کابل جلال آباد پر لویو لارو د وسایطو د ډیرې ګڼهګونې له امله هیوادوال او موټر چلوونکي د ترافیکي ستونزو سره مخ دي. په همدې اساس د هیوادوالو، سوداګرو او موټر چلوونکو د ترافیکي او ترانسپورتي ستونزو د حل په موخه د افغانستان اسلامي امارت د مشرتابه د حکم پر بنسټ او د ټولګټو وزارت له پلان سره سم د کابل غزني دویم لاین سړک او د کابل جلال آباد دویم لاین سړک د پاتې برخو د کابل ولایت له خاک جبار ولسوالۍ څخه د ننګرهار ولایت تر مملې باغ سیمې پورې د اساسي رغونې کار د یاد وزارت لخوا د ټول پلازا د محصول په بدل کې پیل کیږي. دا مهال ټولګټو وزارت د هیواد په بیلابیلو برخو کې یو شمېر لوی عامل منفعه پروژې تر کار لاندې لري چې په بشپړېدو سره به د هیوادوالو په خاص ډول سوداګرو لپاره د سوداګریزو توکو په لیږد رالېږد کې بشپړ اسانتیاوې رامنځته شي. برخه په عموم کې سړک چې دی تنها اسفالټ چې دی 9 متره او 14 سانتي دی چې د سړک د شولډر سره تقریبا 12 متره سړک رسي. دوه موټر تګ راتګ کړی چې خو ان شاء الله کېدای شي چې رئیس الوزرا د خمر شوی دی چې دوم سړک چارې شروع کیږي ان شاء الله چې وطن مول په اسانۍ سره تګ راتګ وکړي بیا در مشکلات نه وي ان شاء الله. له کابل تر غزني د دویم لاین سړک د جوړولو څخه هم هیوادوال خوښ دي او وایي د دې سړک پر رغولو سره به تر ډیره ترافیکي پیښې کمې شي او دوی غوښتنه کوي چې چارې دې چټکې شي. موږ ډیر خوشحاله یاست دا سړک جوړ کړی ده ځکه دغه دا ده چې لږ تنګ نه ده سړک تنګ نه د کې ترافیکي حادثې ډېرې کېږي. موږ باید اسلامي امارت دا دویم سړک زر تر زره شروع کړي. دا خو یک طرفه ده اوس یو سړک د دوه لاینه موټر بېځي هغه دوه سړکه چې خو هغه به په خپل لازي دا به په خپل لازي ترافیک پیښې به کمې سي او ډېر خلکو ته به اسانتیا راسي او ډریورانو ته به اسانتیا راسي مسافرو ته به راسي ټولو خلکو ته به ګټه ورسي. دې سړک د موږ ډېر خوشبینه یو په خاطر د دې چې دا کوم موجوده کوم سړک چې دا ډېر عرض کم ده او د ترافیکو تګ راتګ پرې ډېر مشکل کېږي او حادثې پرې ډېرې زیاتې کېږي. په هغه خاطر باندې هغه ته ډېر خوشبینه یو تر څو پورې زموږ هیوادوال د خطراتو نه بچ شي او په سهولت سره تګ راتګ وکړي. یعنې دا خو زه درته وایم چې 90% ترافیکي پیښې به کمبود کوي په خاطر د دې چې دا سړک ډېر عرض کم ده او د موږ دغه امنیتي کامرې په مسیر کې نه لرو چې د ترافیکو د امنیت وساتي. دغه خاطر باندې دغه موټروانان ډېر بې احتیاطي کوي او د ورځې موږ یوه حادثه دوه حادثې په دغه لاین کې تر سید آباده پورې خواته خو زه حال نه لرم ته دا سید آباد ته زه روزانه ځم یوه حادثه دوه حادثې دا روزانه زه وینم چې دا ترافیکي پیښې به هم کمې شي او دا د خلکو مشکل به هم یو څه حل شي او خلک به هم په خپل وخت باندې خپلو ځایو ته ورسېږي او دا ترافیکي پیښې زښته ډېرې په دې سره کېږي. دا سړک قید ده باید یو څنګ کې بل سړک شي چې هر طرف موټر په خپل طرف باندې لاړ شي. ډېر د خوشحالۍ خبر دی چې دویم سړک چارې شروع کېږي په خیر سره او دغه بل سړک چې دی دیګ چارې هم په خیر سره تمامې شولې. تقریبا یو 90% کار تمام شوی 10% کار به پاتې نو ډېر د خوشحالۍ ځای دی چې د دویم لیار سړک کار شروع کېږي په خیر. دا په داسې حال کې ده چې اوس مهال له کابل تر ننګرهار او له کابل تر کندهار ولایت پورې د سړک د جوړولو چارې روانې دي چې د کم سور له امله ګڼ شمېر ترافیکي پیښې ورباندې رامنځته شوې چې تر ډېره مرګ ژوبله هم لري.